مېلمه راغلي، زمونږ مفتي اختر اورکزی صاحب، پروډوسر صاحب دا وخت موږ سره اسکایپ پلان راغلي دي، نو دوی ته به هرکلی وایو. ستړي مشي، په خیر علي. په خیر ستړي مشي. وعليكم السلام. په خیر ټول اوریدونکو کتونکو ته سلام، دعاګانې، مینا او احترام. ډیره مننه، ډیره مننه مفتي صاحب چې تاسو دې خبرونه تراغلي وختي تاسو سره خبرې ترې کړي. نو تاسو لکه مونږ ویلو چې په کومه موضوع باندې خبرې ترې کو، اول خبره شو هغه پښتنې ته چې کوم تاسو ته ما په پیغام کې هم چې درلېګلی و، مهمه پښتنه ده چې آیا اسلام کې د خزي د پردې په اړه څه ویل شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اسلام د خزي د پردې حواله سره تصور ډیر زیات واضح دی. او قران مجید کې الله رب العزت فرمایي چې خزي د ځان باندې چادر راغورځوي، او بلځه کې دغه وجه خدلې کېږي د دې لپاره چې د دوی زینت خلقو تخکار نه شي. او په دغه تسلسل کې یو حکم دی چې که خزو پازیب اچولې وي نو هغه د ارادتن داسې شړنګ تینه نه پورته کوي چې خلق دې طرف ته متوجي شي. او کله چې دغه تعلیمات باندې موږ غور کوو، بنیادی توګه باندې پېښې نظر د خزي قید کول نه دي، بلکې پېښې نظر د خزي د تحفظ ممکنه اقدامات پېښې نظر ساتل دي. و د هغه ټول امور صد باب د اسلام متمه نظر دی، کوم لارونه چې د خزي عزت، عصمت، د غزان او چادر تاسو خطر کې دلی شي، او دا ممکنه اقدامات پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې هم د خزو حواله سره چوت کړي وو. مثلا خزو یوزل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا شکایت وکړل چې نران تاسو را میشه ناشتي، موږ ته خدا موقع نه ملاویږي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باقاعده هغه لپاره یو ورځ متعین کړه د هغه د تعلیم لپاره، او چې کله وو پیغمبر لا نړل نو حضرت عمر رضی الله عنه ورستو حضرت ابن عمر رضی الله عنه دوب باقیدت له وغو ته بو خزی براج مشوي وي وغو ته بداوي چې د پیغمبر د قاصد په توګه باندې تاسو تراغله ما، او به به غو ته تعلیمات وړاندې کو. تر دې حد پوری شی یو موقع باندې نبی صلی الله علیه وسلم کله شو کتل چې د خزی جماعت ترازی د د پاره چې د خزو هغه سنفي نسوانی احترام د قائم وي، نو حضرت عمر رضی الله عنه ته حضرت ابن عمر رضی الله عنه ته یو موقع باندې او فرمایل چې لو ترکنا هاذا الباب للنساء، کدی وتر وزم خذو ته خاص کړي وې نو ډیره خبر نه و. حضرت ابن عمر رضی الله عنه فرمایي چې پر عمر زهغه دروازه باندې چې خزي وې کنه وې، پر عمر د دې وجنه چې خذو قدمونه په دغه لارې باندې تلی وو پیغمبر اغه ارشاد ماته مخامخ وو. نو نافع رحمت الله علیه فرمایي چې فلم يدخل منه ابن عمر حتى مات. ابو داود شریف حدیث ته چې مرګ پوری حضرت ابن عمر رضی الله عنه هغه دروازه باندې دن نه تلل. نتا سو اندازه ولګي دا سمره حدود او قیود چې کوم دي، دا د دوه تحفظ او د دوه احترام د بحالی د پاره دي، دا د دوه تنګید پاره نه دي. که څوک دا وایي چې د سره د دوه ژوند قید کیږي، نو بل طرف ته د دین اسلام هغه تعلیمات مونږ اصل کې نظر انداز کوو، کوم تعلیمات چې دغه د طب حواله سره دي، د هغه د په جهاد کې د حساب استلو حواله سره دي، په هغه د تعلیم حواله سره دي. مثلا کوم غټ نمونه د هغه دور چې کوم غټي غټي سکالران وي، یو نمونه حضرت عائشه رضی الله عنها، ام سلمہ رضی الله عنها، ام عطیه، صفیه، ام حبیبه، اسماء بنت ابو بکر، ام شریک، اندرنګ فاطمه بنت قیس، دا غټ غټ نمونه لکه نن دور کې چرته موږ د هاورد یونیورسيټي دی غټي سکالری چرته نوم اخلو، او د دې وجې نه چې دنیا نه بس خبرات لرو دوی نه بي تپوس کولو. نو اسلام دلته د علاج معالجې لار بند نکړلا، د کاروبار لارې بند کړل، ځکه د کاروبار په سلسله کې په مشارکت کې، په مزاربت کې، په اجرت کې، اندرنګ په شریک معاملاتو کې خزي باقیدنه رانو سره شریکی وي. نه دا ټول معاملات چې کوم دي، دا د اسلام د قیودو د وجې نه کوئی تا بند نشول، بلکې دا لارې کولا وشول، چونکې قانون جوړ شول دا هغه د ژوند د غلارې کوسې نورې هغه د ازاري شوې. صحیح شو. مفتي صاحب، لکه دا واضحه کې چې دا مخ پټول دا اسلام کې لکه پردې ته کومو ګورو تاسو چې زینت نخ کار کوي، نو په دې کې دا مخ پټول او امر چرته شته؟ دا سیده چې دی باندې یس او نو جواب دی وی جمله زکه نشته چې باز علما دی باندې لکه مختلف رائے ساتلی دا. خو د علماو اکثریت
د قران مجید یو ټکی الا ما ظهرا نه دا مراد اخلي چې تاسو جسم پټوي کوم چې د پټولو لایق دی خو الا ما ظهر کوم زینه چې باقاعده کلاو دی مثلا لاسونه چې کوم دی دا زګستا په ژوند کې حرج راځي او لکه څنګه ما عرض کو اسلام ژوند دغه ته نه ګرانی وي او اندرنګ لکه د مخ معامله شولا نو دا هغه شی نه دی چې دا د الله رب العزت تخلیق دی او ته یو انسان یې ژوند تیرول غواړي نو اسلام دا نه دی منی کړي خو که چرته داسي وشي داسي ګندا او بے قانونه فرسودا او زنګلی معاشره وي چې هغه کې چا باندې حمله کولو د پاره هغه ته صرف دا کافی شیره د خزغه بوډې نه د ځوانه دا او بس دانګې بسې داسي حالات شته دي ملکونه شته دي معاشره شته دي بلکې مونږ تاسو نه زیات دی باندې څوک خبر دي او که څوک دا شی چیلنج کول غواړي نو بیا د زده کومې معاشره مثال چې ورکوم الته تقریبا 45 منټ پوری په یورو باندې ودرېږي ګورم چې څومره مور سایکل او ګاډي او ته ودرېږي او د عزت سودا سوالو جواب ورسره کوي نو معنا دا دی چې ګندګي دومره زیات شي نو بیا دغه مثال داسې دی لکه لګ یخنیوي نو ته لګ لباس اچوي چې زیات یخنیوي نو زیات لباس اچوي او که چرته سایبریه طرف ته لاړ شي نو ته پوزم پټوي کني پوز نه غورځيږي نو انتر کې کله چې معاشره دومره زنګل خوې شي نو په هغه زنګل خوې معاشري کې مخ پټول د سره دوی قید کیږي نه کيو طرف ته قانون د هغه شره د اهني لاسونو سره خبري وکي نو بل طرف ته خزل پارم داده چې د مرسته د قانون د هغې اړخ مرسته د وشي کوم پېښ نظر چې د خزو تحفظ دی نو په هغه کې کسړې د پرده لګ زیات وکي نو دا د دوه لپاره زیاته مفید ده خو که تاسو خبرې زه مختصر جواب در کوم نو زه د دې خبرې قائل یم چې د لاس او د مخ تر دې حد پورې د پردې ضرورت نشته مفتي صاحب تاسو دا خبره وکړه چې یخنی زیاته شي نو خلک زیات ځان پټي او د دې تقابل بیا تاسو د یو انساني معاشري سره کوي چې یخنی کله زیات شي نو زبد دې حساب ورکم په حالت زمونږ پاکستان افغانستان کې همداسې کېږي چې یخنی زیات شي نو ور بل شي او دغه یخنی کمېدو کوشش وکي او خلک چې دینو هغه لباس کاغذ لګي مچولې وي خو دغه تپ د وجنه یا دغه ور د وجنه هغه ته ضرورت نه وي نو داسې نشي کېدی چې دا یخنی را کم کړل شي بجای د دې چې هغه انسان په لباس کې را پټ کړل شي ولې چې کله هغه یخنی ختم شي انسان څومره خوشاله چې یخنی ختم شوه نو مطلب دا دی چې هغه یخ یا د جمی موسم ختمول مهم دی بجای د دې چې انسان په کپړو کې را پټ شي تاسو نه غنئ لکه اسی تاسو پښتنه دا یو مثال تاسو ورکړو نو چې د انسان هغه سوچ بدل کړل شي چې هغه سوچ بدل شي نو بیا به هغه خزه چې کوم دومره ځانه مخ را پټي د یو سړي د وجنه چې دا هغه سوچ او دا هغه د کتلو هغه کوم چې یو زاویه ده چې هغه بدل شي نو بیا به دې هر سره ته حاجت نه راځي تاسو وایي د کوم حد مثال چې تاسو ورکوئ دومره انتهایی حد خو اسلام نه دی لازم کړي ځکه مونږ بدا وایو چې کومه معاشري کې تر دې انتهایی حد خیال ساتل کیږي خیال ته به زو د نه استعمالو متر دي حد پوری انتها ته چې خزي رسوي اغه د مذهب اثر نه دی اغه د غوي د ثقافت اثر دی چونان چې یو غیر مسلم خونه هم التوسیږي نو هغه مسلمان نه دی یو مذهب نه مني خو هغه نه باوجود هغه روایتي اثر دومره زیات دی ور باندې چې غوي دا شی خیال ساتي کوم حد پوری تاسو هغه مثال په تناظر کې دی یخنی ګرمي او د اور مثال ورکړل اصل کې د دین اسلام قوانین چې کوم دیغه تدریجی بنیادونو باندې دي د تدریجی بنیادونو باندې دیغه معنی دا دی چې دلته په امریکا کې چې خلک سپیکر زوینو دا سپی خلک تړي او لاس کې باقاعده لکه اغه تار وسره وي اغه تار نه او رسینه بغیر چې سپیکر زول دي نو دا ظاهره خبره ده قانون نه خلاف وي خو د دې لپاره چې خلک د سپی وتړي کسړې دا خیال نه ساتي چې دا سپی دی او دا انسان دی خبره بګران شي اندرنګ دې د وژنا چې دا شیر په ځنګل کې دا شیر شکوم دی دا په جنگلي کې بند دی او دې د وژنا چې دا بند دی دې د وژنا زب دې ته دا مقور کوم چې لګ دینو زبور سنج دې شما غدا نه یو طرف ته کا شیر په جنگلي کې بند دی نو بل طرف ته انسان هم په دې خبره باندې چې لګ فاصله ساتي شیر داسې لګ امکان دم پیدا نشي نو اسلام داسې نه دی کړی چې خلک رخلاص کړي دي خلکو ته دا ویل دي چې تاسو پروا نشته دي چې تاسو څه کوي خو بس د خزه ځان پټ کی دا سی بالکل نه ده بلکې د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې سحر مونږ ته یو خزر روانه و او دا سی موقع پېښ وله حالانکه کله چې عدالت یو فیصله کوي نغه دواړو طرف ته گواهانم ګوري او بیا د گواه معیارم ګوري او د گواهانو تعداد هم ګوري خو صرف د یوې خزي د شکایت دوه جنا چې پلنکی سړی ماته لاس راچولې وو او دا خزه چونکی تیار و
په دې کې غلط هم شولا، خو هغه باوجود نبی صلی الله علیه وسلم سزا جاری کړه هغه سړی په باری کې، او بیا په هغه موقع باندې کله چې سزا جاری کی دا، نو هغه اصل سړی چې کوم هغه پاسېدلو چې اصل کې د غلطي ما کړې ده، او د پلانکې سړی چې زما په جرم کې نیولې شوی دی هغه سړی د خلاص کړی شي. نو تاسو اندازه ولګوي دا هغه احکاماتي چې یو طرف ته خزو دی ویلو تاسو ځان خیال ساتي، او بل طرف ته دغه سزاګانی هلته دا موجودې وي. نو درته چې مونږ مثال ورکو، مونږ د معیاري تصور مثال ورکو، ځکه چې مونږ خو هغه ایديولوژیکل کوم د اسلام کتاب دی دا هغه مثال مونږ پیش کړل کنه، او تاسو بل طرف ته د سړو مثال چې کوم ورکړل دا د موجوده معاشره ورکو، نو دې د وجه نه لږ کنفیوژن پکې پیدا شي. نو که یو طرف ته اسلام دغه پرده قائم اور غواړي، نو بل طرف ته د دې دینه سختی سزاګانی هغه خلکو ته ورکوي چې هغه د چا چار دیواری عصمت او د عزت او عصمت تغل شي، او دغه تصور د اسلام تر دې حد پورې سخت دی چې پاتې دنیا بیا هغه حواله سره مواس شوتوي چې یاره یو سړی ته دومره سخته سزا نه ورکول پکار. په هغه وخت کې خو دې د وژنې وایي کنه جی چې انسان داسې عمل وکړي نو سزا هم سخته ده، او دلته مو دا سوال کوو چې سزا دومره ولې سخته ده، دلته مو دا سوال کوو چې سزا ولې نه دی ورکول پکار. نو د کوم بنیاد باندې چې د سوالات مونږ چوتو، داسې د نمونه معاشره نه ده، یا د نمونه سو ایدیال داسې تهذیبي نظام هم نه دی چې مونږ هغه پیش نظر وساتو دغه کرایټیریا مطابق مونږ سوال چوت کوو. پاتې معاشره ده، زپلی معاشره ده، او وخت سره سره باشي نه داسې دی چې په هغه کې فروغ او ډیولپمنت راځي. ها او مفتی صاحب، تاسو د پردې پړه وضاحت کول، دا وضاحت هم کو کې زموږ کتون کې بدیم خبر کې چې که یو خزه چې دا هغه پرده نه کول غواړي، نو اسلام کې پدې لړکی د زور زبردستي د دې اجازه شته پدې را مذهب سوای دا سیده چې پرده دا اصل کې یو سماجی عمل دی. سماجی عمل د ته زولې وایم وجه دا دا سړی وای کنه غو سړی غ چتری سر نه تاوله داسې نو چا پوز اور باندې ولګی دا، نو دوه ویل چې زه خو آزاد یم زما مرزي ده کزه چتری تا و ما کلان دي خبره تا و ما، نو غسړي جواب لور کړل چې ته ستا چتری هغه وخت پوری آزاد ده کوم وخت پوری چې زما پوز را نشدې نه ده، او یا ستا چتری زما پوزي پوری آزاد ده چې زما پوز به کې شامل نه وي. نو انسان ته آزادي هغه وخت پوری حاصله ده چې دغه آزادي د بل انسان آزادي نه سلب کوي. دغه وجه دا شي په دغه امریکا په کوټونه کې هم کله چې داسې یو عمل وشي چې په هغه کې برانګېختګي د بل یو انسان طرف نه وي، برانګېختګي مطلب دا دی چې یره داسې ماحول یو انسان پیدا کړي د جرم د پاره، ناغه سره مغه د جرم نوعیت بدل شي. معنا دا دی چې کله داسې صورتحال پیدا شي د خزي حواله سره، نه د پرده چې کوم ده شي بهر معاشره ته راوځي، نو د خپل ځان د دې ځان پاتې نشي. ولې ځان پاتې نشي؟ د دې وجنه چې د وجود سره دی وخت کې معاشره وستړلې ده. هغه چې کله ګوري نه دغه انفعالیت دغه هیجان او په جذباتو کې دغه مد جذر پیدا کیږي، نو دا د دې بنیادی وجه ده، او د دې حواله سره د دې اخلاقی او روحانی فریضه ده، او دغه په تسلسل کې اسلام چونکی روحانیت پیش نظر ساتلی دی، او د سماج دغه بنیادونه چې یره ګنا کوم مقدمات کوم سټپس چې کوم دي هغه د هم دغه صد باب د وکړي شي. که د خبرو نور وضاحت سره زکه هم نو تاسو وګورئ ما دي ته سماجی عمل زکه وویل چې دا خزه په خپل کور کې ودی باندې پردښت جواب دا دی چې باندې پرده نشته دی، کدی سر باندې چادر نه ودر سوکې. او دا وجه دا چې په قران کې وایي چې تاسو ماسپخین ټیم کې چا د دروازه مټ کې یا چا کړه زه ما زګه چې دا د غو د کېدلو ټیم دی. وندرنګي کتابونه کې دا لیکي چې د خزي کمرې ته زه نکته ډیرم قریبي سړی وي نه دروازه وته ټکوا. دغه تعلیمات دي، معنی دا دی چې غد لباس په هغه حالت کې وي چې عام حالاتو کې نه وي، نو غد هغه خیال ساتي. اندرنګي مادي ته سماجی عمل زکه وویل چې کوم ځایونه کې د اټریکشن او د هیجان د مدو جزر او د دلکشي دغه امکانات نه وي، مثلا پلار، مثلا زوی، مثلا لمسه، مثلا خور او خورزه، مثلا ماما، نو په دغه حالاتو کې قران مجید باقاعده نمونه اغستې دي چې چا چانه د پردښت دی او چا چانه د نشته دی. د دې وجنه د پردې تعلق د سره نه دی چې تاسو رسې کیږي، د پردې تعلق د سره دی چې ستاد یو وجود د وجنه په معاشري کې څه اثر پیدا کیږي. که زه د قران مجید دلیل ورکوم نو هغه داسې دی چې قران مجید د پردې چې کوم د آدم علی السلام په ذکر کې د لباس د نزول خبره کړي ده، نو الته دا وایي چې د رز د لباس مقصد صرف جسم پټول نه دي، بلکې یو طرف ته لباس ته جسم پټوي، بل طرف ته یخنی او ګرمینه تابش کوي، او دریم شی چې دا تاسو د پاره زینت ته زینت.
نتاس وګوره د زینت معاملات چې د زینت تعلق د انسان ذات سره نه دی، زینت او خیس د سترګو ته ښکاری، او که زوی سره وډوند وی هغه د زینت ټکی سره دغه سره تعلق وي. نو خیسته جنې چې کله په یولاری کې رواني کده تکلف زلک برطرف کما، نو به حیثیت انسان زد انسان خبره کوم، پدې کې مفتی شامل دی، پدې کې قاضي، ډاکټر، انجنیر، استاد او سکالر شامل دی، چې هغه د عمر په دغه حیثیت کې یو جنې ته ګوري، نو دا به بالکل داسې ګوري لکه څنګه خوراک پروت ما ته پته لګی چې دا خوراک د پاره دی، او که خوراک لګ رنگین دی نو زه وایم چې دا د کوم ملک ډش دی، دا هم سکل غواړي. اندرنګ د انسان دغه خواهش د ښځو د پاره او د ښځې نر د پاره دغه موجود دی. چنانچه دلته کوم پروګرامونه کیږي، مثلا امریکا ګاټ ټیلنټ چې کومه غده پدې کې چې داسې ځوانان راشي چې هغه د روسیو باندې خپل کرتب خي او دغه شرطونه نه وي، نو تاسو وګورئ هغه ځوانانو ته څنګه اوازونه شروع شي په حال کې. نو دا هغه حقيقي شی نه دي چې په خپل امریکا کې دی باندې ریسرچ شوی دی. زه غواړم چې د انسان دغه فطرت نه د انکار ونه کړی شي. او د انسان فطرت پوری خبره داسې خو کبیا مونږ خبري کوي، خبري بس خبر راوزي او پښتني نه بډيري پښتني راوزي به ټیم ختم شي، مونږ به کوم بنیادی پښتني لرو هغه پاتې شي. اوس پر شو د پردې چې کوم سټایل دی یا طریقه ده، اسلام کې آیا ضرورت چې بولقه یا ابایا چې دغه واچول شي کنه د پردې لپاره، لکه د پردې یو حکم دی کنه چې هغه په پرده په هر څه کې راتلی شي، یو کوم مکمل لباس، یو ثقافتي لباس، کده یو هیواد وي، مثال په توګه کده افغانستان یا د پاکستان خپل ثقافتي لباس دی، نو او هغه کې یوه ښځه مکمله پټه ده، څادرې هم په سر دی، نو آیا ضروری ده چې د هغې خپل ثقافتي لباس د پاسه یو بل هیواد هغه لباس چې دی نو هغه واچول شي د ابایا یا د برقې په نوم باندې؟ د اسلام لباس سره څه تعلق نشته. که زه مختصر جواب درکوم، که څوک دا وایي چې د کوم لباس ما چولې دی دا د سنت ته، یا کوم لباس ما چولې دا سنت نه خلاف ته، دا دواړه خبرې غلط دي. ځکه چې اسلام دی حواله سره که خزي دي که نران دي، مونږ آزاد ساتلی یو، او مونږ لپاره شرایط دا کې خودلې دي چې دا د غلې نه وي، او دا داسې لباس نه وي چې خلکو ته داخه چې زسمره مالدار سړی یم سونې دور پرې زوړندې دي، دا د دانې وي چې د پمځکه باندې تر اکاګې، او دا د دانې وي چې د دومره زیات قیمتي وي چې خلک احساس کم طریقې مبتلا کیږي، او دا لباس د دانې وي چې نر د خزي لباس واچي یا خزه د نر لباس واچي، او دا د نورو مذاهب کوم مولایان چې دی د غو لباس نه وي، مثلا چې څوک د اندوان لباس واچي فرض کا، نو دا بدن پټ تیغنه باوجود داغه تشبیه د تشابه مماثلت او مشابهت د وجنه لباس کې حرمت راغلو. اندرنګ د خزو معاملات دا چې د یو خزي جسم پټ دی، دا د پردې او د حجاب هغه تقاضا هم دی او مقصد هم دی. نو د اسلام تعلق دغه مقاصد سره دی، سده جسم خد و خال نشیب و فراز واضح نه وي، نو بس دغه لباس دی. کدا ته د ثوابي په چادر باندې راټولول شي، او کدا د کورمی او د باجوړ لباس باندې راټولول شي، او کدا د افغانستان په بورکه باندې راپټول شي، دا اصرار کول چې دا بورکه د تور وي، دا بورکه د سپین وي، دا بورکه د زیړ وي، د دې سر کې د داسي لوخه وي، او د دې په داسي د کاریندې په کې شي وي، و غیره و غیره و غیره، د دې تعلق اسلام سره نشته دی. دا کسو بیا هم دې باندې اصرار کوي، نو دا هغه خلک دي چې کدي شي هغه خپل ثقافت ته د مذهب په نظر باندې ګوري. بهرحال چې د بدن د پټولو د بنیادی تقاضا پوره کیږي، نو چاته دا اصرار کول په یو شی باندې هغه د ثقافت نو مرکولې شي، کم از کم اسلام او مذهب نه دانه شي ثابتولې شي یو خاص قسم برکه بدا شي. صحیح. او بل خبر دا چې داسې یو خزه تاسو دین وړاندې خپل خبرو کې دا خبر وکړه مفتي صاحب، چې یو خوراک پروت، یو ساده خوراک پروت، خلک وسره بلدي، هغه ته دومره د غنی خو چې یو بل شانتي دې سي خپل لکه خپل ډریسینګ سره یا د خپل خپل خوراک مخته پروت، نو انسان وای چې لکه دا خوراک چې دینو دا بسنګ ای دا هم سکل غواړي، دا خو ډیر خپل اخکاری د شکل نه او ډیر خپل پخښوي درات اخکاری ذایقه به هم ډیر خپل وي. تاسو د خزو د سړو دوانو مثال ورکو چې داغي داس یو دغوي دوانو طرف ته، خو مثال وس یو خزه په لار روانه ده، هغه په ولقه کې پټه ده، او هغه یا قبول کنه ده خو کمیس پرتو یا چې کم هم داغي ثقافتي لباس وي، او هغه پکې سر نه لخوا پوری پټه وي، او یو سړی هغه خزي ته ګوري، هغه مونږ ته په پښتو کې وایي نیغ نیغ ګوري کنه، نو په دې کې بیا غلطي ده چا ده؟ دا ښځې غلطي ده کنه د سړي غلطي ده؟ دا د ریاست غلطي ده. وجه دا ده چې مونږ ګورو چې دا شی دلته که په کوم انداز سره چې مونږ
لګیایو زه غیر مسلمان ملک ته وایم. په دغه کې کدا لباس کم وي یا پوروي یا لګوي دا شی دلته موږ نه ګورو. او دلته ډیر عجیبه کتل کیږي چې چا سره د سترګې سلور شي او تاغه ته مسکان شي. دا د اخلاقو یو تقاضا ده چې اتفاقا هم داسې شي واسطه چې موږ غسټیرینګ وي شاته مخ مستقل کتل د نهایت معیوب عمل دی. خدا مو دید وجنه خو نو وي چې د یو اسلامي معاشري کې داسې وشول یا یو خو مسلمان داسې وکړل. دا موږ ذهني یا جنسي مریضان چې کوم وي د هغه په بنیاد باندې موږ یو کلیه نه شو پېښ کولای. او زما کامل یقین دی چې کوم کس جنسي مریض نه وي نو ظاهر خبره ده کوم شی چې برای فروخت نه وي نه هغه تر طرف ته دکان ته سوق نه ځي. د مثال زلګ واضح کوم جی یو شی په کور کې پروت دی او زه په دیوال باندې اوړم یا دا دی چې دروازې لاندې قتل غواړم نه زه غل یم او زه ډاکو یم او کا دا سي دی چې یو شی په دکان کې مخامخ پروت دی وغه باندې باقاعده کپړه مو هلي شوی دا صفا کړی شویم دی او شیشه مخ ودی خولې کېدلې دي زرق برق نو زه پیګم ور باندې شوکیس کې پروت ته نو د کتو لپاره نو غو زه ګورم نشدې بم راځم او په باندې به دکاندار شیدې غم بد نه بولی زه چې غته پته د جدي شي قیمت متعین دی نو یو خزه جبور کېدله د پکور کې دن نه دا دینه باوجود سړې سترګې پسې ګوري نو دا ډاکو غل دی او د سره سلوک هم د ډاکو د غل وکړي شي او دا هم اصل کې د خزي د تنګولو یا د غیر مناسب طرز عمل په زمري کې راځي. او بقیده پاکستان یو په دغه حواله سره کله چې موږ د عدالت خبره کوو یو پاتې ملک دی او زه نهایت شرمندګي سره وایم چې د شرمندګي بشمار مثالونه که عدالتي په دنیا کې موجود دي نو پاکستان په کې سره فیرست دی. پاکستان ز خپل ملک دی او زه دا خبره پسې کوم نو زه په دې باندې شرمېږم نه. د دې وای جنا په داسې معاشري کې او مخيال د داسې مثالونو کوم غو کوو نو هغه باندې عمل کیږي کنه کیږي هغه جدا خبره ده. خو په هغه پاتې معاشري کې هم د لپاره قوانين موجود دي نو د یو بيماري معاشري مثال کوم غو کوو ناغه به حیثیت نمونه مونږ نشو پېښ کولای. ظاهر خبره ده دا هر ډکوان او غلان دي چې دوسر دغه د غلګن او د ډاکو په جبي کې خبره وکړي شي. مهربانی او ډیره مننه استاسو. تاسو په خپل خبرو کې وختي دا وی چې لکه مثالونه ورکړل چې څنګه به خزی راغونډې دي او صحابانو به ته په خپل باندې هم تعلیم ورکول او دغه نو دا کو ایجوکیشن یا یو ځای چې الکان او جنکۍ اسکول ته ځي نن سبا خو یونیورسيټیانې دي او سکولونه دي کالجونه دي نو دې باره کې اسلام سوای بنیادی شی تعلیم دی. او کله چې تعلیم خبره کیږي نو اسلام دا د خزي او د نر تفریق نه دی ساتلې بلکې اسلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو غلامی خزي د پاره هم چغه زمانی کې د غلامی او تصور فرمایلی دی چې وا خزه وی چې هغه یا بی مور بی پلار یا بی کور او هغه تاسو سره وسیږي هغه ته راغټه کې دغه پرورش وکي او بیا ته هغه ته ادب ورکي تعلیم ورکه تهذیب او شایستګی نه خبره کې او بیا د دې واده واده وکي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فلهول جنه د سړی دا جنت واجب دی د تعلیم وګوره دایو بیکور به وره او بیموره به پلاره د جنې حواله سره دی غلامي حواله سره وای شي مونږ نن زمانی کې چې غادنا ټکه مغه د پاره استعمال وو چې مر نوکر د سوګي ته پوس کوي. نبی صلی الله علیه وسلم دا حواله سره داسي وای نو بل چې ډیر زیات مشهور حدیث ته چې د سکول پاره دروازې لګیدلې وي شیرا حصول تعلیم چې دی دا خزي او نر دواړو باندې فرض دی. نو ما خیال دی د تعلیم په معاملې کې اسلام سو سمجوته نه کړي او د اسلام دی حقیقت نه خبر دی چې معاشره دا شمولیت نرانو نه زیات په خزو باندې لري او بل طرف ته کوګوري دا سړی په حصول معاش کې مصروف دی او یو مهذب شایسته خزه دا بنیادی توګه باندې یو سکول دی یو مدرسه او یونیورسيټي او یو جماعت دی. اوس دې ګوري چې په دغه کور کې خپل ماشومان او تاسو څنګه تهذیب او شایستګي خای او مونږ دا ګورو چې وا خه الګ دی دروازې نه راوځي نو زمونږ فورن ذهن دې طرف ته لاړ شي چې دا د ډېر شایسته خزي زوی دی دا دغه انداز نم پتلېږي داغه هغه نشست او برخاست نم پتلېږي نو د دې اسرار ډېر زیات عام دي. پاتې شو دا چې مخلوط نظام تعلیم ته اسلام په کم نظر باندې ګوري نو خبره دا سیده چې اسلام خو بنیادی توګه باندې مطمئن نظر تعلیم ساتلې دي. نو کله چې تعلیم شی اصل دی نو بیا دا سوال نه دی پیدا کېدل پکار
چې دا د مخلوط انداز ورکړې شي کنه، دا د جماعت کې ورکړې شي، کدا مدرسې کې، کدا په کوسي کې، کدا په وجري کې، او کدا په سکول په یونیورسيټي کې، ځکه د دې شیانو تعلق چې دی دا بیا پیسو سره دی. او اسلام د تعلیم معاملې دومره ساده ساتلې ده چې مقصد دا تعلیم دی، دا تعلیم د څنګه وکړې شي هغه د پاره لاري کوسې، هغه د پاره بیا صرف دومره کړې دي چې ماشوم ته تعلیم ورکوي، د ماشوم د ژوند د تقاضو مطابق داغه د تحفظ اقدامات وکړي شي. کدا تعلیم ته جنې تور کوي، نو بیا جنې صرف نازک دي، بیا د دې د رجحانات او مایلانات او د جذبات او احساسات او حواله سره بدی ته ماحول ورکوي. او کدا بیا یو خزه ده، یو جنې ده، نو د سره بیا نور شي نه هم تړلې دي، د سره د انسان نسل وابسته دي، د سره مور او پلار او فیملی وابسته دي، د سره معاشره کور کلی وابسته دي، د سره مستقبل د قوم وابسته دي. نو اسلام دا غواړي چې د عزت ته د سوق په خیرن نظر باندې ونه ګوري. نو اسلام بیا د هغه شیطانی لارو سدباب کول غواړي کوم چې د عزت ته یا د مقصد په حصول کې رکاوټ جوړيږي. نو مخلوط نظام تعلیم د پوره دنیا کې نشته دي چې یو قوم کې نوي، یو علاقه کې نوي، یو ملک کې نوي، نو موږ غوته ور باندې چوتو ګوښه ور پوره دنیا کې دی او تاسو نه دي. کوم چرته اومونو چې پوره دنیا کې دی شی وجود دا د یو ملک په کې نشټواله مونږ ګورو، هغه د پاره چرته دلیل ګرځي اله وجه دا چې مخلوط نظام تعلیم د په امریکا کې نه همیشه وو او نه ماته ښکاری چې همیشه بوي. د دې اغاز 1774 کې وشو په امریکا کې، نو د هغه امریکای په باره کې مونږ سو وایو چې دین مخکې مخلوط نظام تعلیم نه وو. صحیح. وندرنګي په کوم ګور په فرانس کې د په 1848 کې مخلوط نظام تعلیم متعارف شو، هغه هر شاده پاره نه کله چې د لسم کال ته برابر شیدو مخلوط نظام تعلیم سلسله به غوي بند کړه. په انګلستان کې د 1902 کې د اغاز شوی وو، په روس کې 1920 نه د 1943 پورې مخلوط نظام تعلیم وو، خو چې کوم نتایج غوي او قتل هغه نو روس ته دا شی غو محدود کو په روس کې. دلته په خپل اپ امریکا کې تاسو ته عرض کوم چې د یو د غو مطابق د ریسرچ مطابق د اسوسییشن of American universities کدا غلطی زنه کومه دا د هغو یو سروي شوی داج د 27 یونیورسيټیز چرته چې مخلوط نظام تعلیم دی او یقینا دلته هر ځای کې دی. 27 یونیورسيټیز چې په هغه کې هاورډ یونیورسيټي هم شامل ده، او د تقریبا 40,000 جنکې ناغوي ته بوسنه کړي دي. واغوې حکومت ریشو راو بستلې ده نه هر سلورمه جنې یا د جنسي تشدد ښکار شوی ده، او یا هغه ته په هغه طرز عمل باندې کتلې شوی دي، هغه طرز عمل هغه خزي چې دی برداشت کړي دي، کم طرز عمل به د پرزا باندې شری هم برداشت نکي. اندرین کې د کوم اونرډ جې د کوم مصنف چې دی برتانوي مورخ هغه چې کوم دی حواله سره لیکلې دي، نو ما خیال دي دومره سخت خبرې به یو ملام نه لیکي شعر مخلوط نظام تعلیم نتایج او فواید او نقصانات څه دي. اندرنګ موږ بنگلاديش کې موږ ګورو الته مخلوط نظام تعلیم نشته دی، د یونیورسيټي په صدا باندې شته دی. په استرالیا کې وګورئ کې 54% الکان چې کوم دی هغه غیر مخلوط نظام تعلیم کې دي، او 53% کوم جنکې چې غیر مخلوط نظام تعلیم کې دي. په کینیډا کې زیات سکولونو رجحان د هغه طرف ته کیږي چې غیر مخلوط نظام تعلیم دی. نو دا خو سوال دا دی چې معاشره سم نه سه غوي د پار مفید دی. صحیح. په دې باندې وګړه خبره کېدلی شي مفتی صاحب، ستاسو دی جواب سره تړلی پښتنه بل راولاړی کی چې آیا تاسو څنګه غړي چې داسې د مخلوط نظام تعلیم چې نوي او یا مخلوط هر څه کې لکه یوازې نظام تعلیم نه، ناسته پاسته هر څه مخلوط نوي، او حجاب چې دینو هغه پوره لکه موجود وي په یو معاشره کې، نو تاسو غړئ چې هغه معاشره به د دې ارسرونه د دې ګناه نه او د ارسرونه به پاک وي؟ داسې سم مثالونه شته چې هلته کې دا ارسه وو او هلته کې اس دغه نه دی شوی داسې څه عمل یا داسې څنګه چې کم تاسو بیان کړل چې هغه مخلوط کې راځي؟ نو څه داسې مثالونه شته دی چې د دې ارسرونه هغه رکاو شو په هغې ودرېدل په ځای باندې په هغې ټولنه کې یا په معاشره کې؟ داسې ده چې یو د انسان فطرت دی، د انسان فطرت جواب شام نه دی پېښ کړي، خو دومره چې کلم یو شی کیږي، مثلا یو پټې مونږ جوړو، نو مونږ ته ترګ چار چا پیر وګو، صحیح، مونږ دې باندې پویو که څوک وایي چې څومره ترګ دي چې هغه چرګي او سپیره او بيزې راي سار کړي دي، نو کډیر نه یې سار کړي، بشمار به یې سار کړي وي، او کوم کسان چې هغه پټي تاوړي دل غواړي ناغه خو لاري ګودري دي سړې ګوري،
واغه باندې سړی بیا ډزم وکي زک سړی وی چې یاره کور خو زه پټه خو زه پټی ته کور ته نشم راوړې چې ما تر غو کده دی مانا دا د چې ته پکې بيزه مسره وا خو ګیو پټه دا چې کولاو وی نو هر سړی ته پخکاری شي یاره دا لار کو صدا او دا کولاو زید او دا کولاو پټه دی نو هغه سړی بیا د سخت ردی عمل نه ظاهرې وی دی د وژنه چې هغه اقدامات ته نه دی کړی په دنیا کې چې کوم قوانين جوړیږي د محفوظ او د غیر محفوظ شینو حواله سره فرض کا چې دلته یو اوس په لار باندې مونږ تیردلو نو د مڼې ونه و نو غمڼې چې په لار باندې داسې وین ما سوچ کول چې یار څوک ته پوسوم نه کوي اوس د مڼا کده چا د کور په سهن کې وي او ته ورشه د مڼا را شو کوي را شو کوي ست عقل منو مني خلق بم تا تعجبه نظر باندې ګوري و کور ولا بم تا ته وي چې ما د کور حصه ده دا زما پراپرټي ده خو دا مڼا کوم چې په لار باندې ده هغه سپرتی دي نو ما قتل شي ماشومان د سیکل سر روان او اسی داسي وکړل نو دومره راغورځي د ښکته نوټ فار د سیک اف چې د مونږ راوالو وخرو خو بل په لار باندې نو چیر چاړ غوي ورسره کول نو خلک داسي دي اقدامات کوي او په عدالتونو کې داسي مقدمات کله چې داسي سلسله راشي د دست اندازي هغه ګوري چې آیا دغه حواله سره ماحول چا فراهم کړل اوس تاسو ګوري دلته یو سړی کې جګړه وشي نو دواړه یو بل ته نږدې کیږي خو اقدام نه کوي هغه پوهیږي چې اغا زو کمن ورسته خو بیا ما ته خرابيږي کزه والو خرم کزه وهل چاته ورکم نو بنیادی توګه باندې د مقدمات او صد باب کول دي مقدمات سوي چې یو شی روان وي یو شی طرف ته کنه جي نو تاسو وګورئ قتل قتل کی څه حرج دي خو په حدیث کې دا راځي چې اصل کې العینان تزنیان سترګونه د زنا اغاز کیږي سترګې د تصویر جوړوي او د تصویر چې کوم دي تزان د پاره پکچرایز کوي بیا او دغه نورستو بیا خبرې کیږي خبرې نورستو سړې نږدې کیږي او دغه سلسله هغه طرف ته روانې کوم چې د فطرت اواز دي مفتی صاحب ټیم زموږ سره بالکل زرزر روان دي نو یو څو پوښتنې نورې دي تاسو خبر ورکړو مطلب داري چې هغه حجاب یا داسې دغه چې قوانین چې لاګو شي زه هغه سره خو به فرق پریوځي خو بنیادی تور باندې په بنیادی توګه د انسان نفسیات چې دینو هغه کنټرول کول یا د هغې اصلاح کول ډیر زیات ضروری دي د هغې سره بیا نور هم په معاشره کې لکه بهتري راتلی شي نورې پوښتنې دي یو دوه پوښتنې نورې کوو بیا زموږ سره د بل میلمه هم ټیم دی لکه دا چې کوم اوس د طالبانو دا خبره کړې ده چې په یونیورسټیانو کې د مخلوط تعلیم په اړه باندې او بیا که د هغې نو لکه په منځ کې یو پرده ولګوي یا چې دینو ښځې به مخ به پټي که داسې سوچ چې دی یا دا په زبردستۍ باندې لاګو کول پچا باندې دا آیا دغه پیټریارکی یا غ پدرانه چې کوم پدرشاهي دغه چې پدرانه نه پدرشاهي پدرانه خو بل شعر لکه پدرشاهي سوچ نه ظاهره چې لکه دا هغه خزه چې دینو هغه د دې د لاندې د ډیر کلونو د دراسي دراسي چې دینو هغه یو دغه مطلب ډیر زیات ستونزې سره هم د دې سوچ په وجه مخته نو تاسو څنګه غنئ چې دا یو پدرشاهي ده یا پټریارکی ده دا هغه یو سوچ ده دې سوال نمخ کیو جمله ز مخکنی خبر سره کومه کمن دا سره چې تاسو هغه تو عنوان ورکړ وضاحت کوم از دغه په مختصر جمله کې دا سینه ده چې صرف اصلاحات او تعلیم او قانون چې ده هغه د دغه د ډکوانو د غلګنو سدباب کولې شي بلکې سړی دام ګوري چې خپل مال سړی حفاظت کوي چې کله دا شینه پیدا کیږي او دا یوه دومره فطری خبره ده چې ماته دی باندې درایل نه دی ور کول پکار نو کدا چې وشي چې سړی دا وایي چې را د سترګو حیا پکار ده او زه چار څنګه ګرځم دا د سره تعلق نشته دی زکه تاسو کی پرووکې او دا کوم سلسله چې کوم دا د رجحان او د تخزیز دا ډیر فطری امر دی ودي باندې بشمار لیکل شوی دی په خپل د امریکا کې زه صرف دومره خبره وکم چې د امریکا د کوم د بالټیمور کوم سیډي کوم دا په یو کال کې د 12 کالو عمر جنکې نو کم چې هغه یا مخلوط نظام تعلیم او یا بهر په سیکولو باندې په دغه لباس کې ګرځیدي 1000 مقدمات په عدالتونو کې دي وغه ورځ جز چې کوم د یوې مقدمه په سلسله کې وویل چې تاسو خځې په دغه لباس جنکې په دغه لباس کې تاسو تاغه کې تاسو سوې شي رستا په ګلیب محلې او سکول او چرته په د سمندر په یو غاړه کې څه فرق پکار دی کنه دغه والدین ته چې د مخاطب چې هغه د سرخی بازوین کې داسي وم داسي خو هغه د جنکې د تحفظ حواله سره دا خبره کوله نو ما د دې ټول خبرو نه مراد دا دی چې دغه د تحفظ یقیني شي په دې کې د اصلاح د تعلیم د قانون او د نورو مقدماتو د سدباب د ټولو سلسلو شمولیت پکار دی کوم حد بولې چې تاسو تپوس وکړل هغه حواله سره زر اعظم کدا ته پوس مونږ اهل افغانستان نه کوو هغه به دا وایي چې مسلط کول دي توایي چې هغه امریکا تراشي ودا او ته وایي چې مونږ افغانستان کې لباس تعلیم او جبا او انداز داده نه تاسو پورا امریکا باندې ولې نه لاګو کوي تاسو خو سره ظلم ولې کوي د دې جواب امریکا سور کوي
دا صرف مثال کوم امریکا زمون خپل ملک دی خو اوس یو سوال چاتوم اندرې کې بل اندازه د نرواکۍ د سوچ خبره کو کنه د نرواکۍ یو مخصوص سوچ دی چې هغه خزب لکه بیخي یو انسان نه غني کنه دا فیصله وسو کې چې هغه غني نه غني زه ګومان دا کوم چې التا کداغه مکمل ازادي هم شي تاسو اندازه ولګوي دا هغه د امان الله خان او د حبیب الله خان په دور کې کله شي هغه د ترکی ته تللی وو او ترکی نه دې متاثر شو لغه دا ویل شي راز افغانستان چکم دې د جدید کول غواړم نو په 1919 کې دې به قتل کړي شو لو دې دوی جن قتل کړي شو چې توس ویل شي ترکی او امریکا در تراوړي نو الته یو رجحان چې دې مذهب یو طرف ته پرېګ دوا د پښتنو په معاشري کې دا یو خاص هيئت او هغه معاشري خبره تاسو کوي چې هغه ته خوراک نه ملاويږي دا غوي د کورونا وراني جاړ دي الته موبایل انټرنیټ سپاتلونه دا خو د ډيري د عايشي خبرې دي الته موږ د هغه لباس شي د چا لباس پور نه دي ما خیال دي دا خبرې غوي باندې غیر ضروري بوج اچول دي دومره دي مو خبره د اسلام او د غیر اسلام کو نو دومره دي چې اسلام چا باندې جبر نه دي کړي او زه ګومان دا کوم چې د ذل کوم انداز سره دوی راغلي دي موږ امید دا لرو چې دنیا غو وکټله او د اسلام مطالبه به هم کړي وي هغه د حضرت عمر رضی الله عنه هغه د ژوند مثالونه د نبی صلی الله علیه وسلم د خزو حواله سره او د پیغمبر په زمانی کې د خزو کوم مجاهدان او سماجی او عدالتي او طبي کردار پاتې شوی دی دغه هم دوی سټډي کړي دي نسب ګومان دا کوم چې نور نوی نو کم اس کم ایران شانته چې خجه د پایلټم وي خزه ډاکټر او انجنیر هم وي خزه د یونیورسيټي استاد هم وي او خزه د نور خو پرې ده چې ډرایور او کنډکټر هم وي زه امید لرم چې دوی د افغانستان حواله سره هغه فیصله کوي کوم چې دغه د روایت ثقافت او د مذهب سره جوړ خوري او کومګ دا وی شي را غوي د پاره ډېر غکلک معیار وساتو نو یاد وساته پوره دنیا مونږ د یورپ په تل کې نشو تللې په خپل کومند پاکستان حواله سره مو ګورو نو بشمار مثالونه دلته هغه ځای باندې او د هغه ځای دغه ځای باندې نشي فټ کېدلې دا قیوم خانزاده د یو پیغام را لګلې مفتي صاحب تاسو ته به هم وړاندې کو هغه وای وای ډېر زبردست مفتي صاحب وای انکری خو ډېر کوشش وکړو چې صدا سي جواب ونی سم چې اعتراض پی وک وای ماشاءالله مفتی صاحب ډیر مدلل جوابونه ورکړل مفتی صاحب زدا سي کوم زه لکه غواړم چې تاسو نه داسې جواب راو باسم چې زه یونی سم مفتی صاحب ما پیژنې مفتی صاحب ته پته ده او مونږ داسې هیڅ نه کوو اوریدونکو لیدونکو چې مونږ صدا سي جواب راو باسو چې مفتی صاحب زمونږ خپل مفتی صاحب دی او مونږ ډیر قدر کوو احترام کوو مونږ صرف دا پښتنې چې دین او دا وړاندې کوو غواړو چې ځان په هوکو اوریدونکو لیدونکو داسې هیڅ نه ده اخیری پښتنه بس تاسو نه کوو بیا زموږ سره بل میلمه ډیر وخت نه پته مده چې لکه دا یو علما چې کوم علما کرام هغه ریډیکل سوچ والا چې دا یو خبره لکه دا غوی په ذهن کې وي یا غوی دا وای چې یو خزه یا سړی چې یو بل ته وګوري یا خبرې وکړي نو هغه په منځ کې بل کده د ایول یا شیطانی جذبه چې درا بیداری دي شي یا هغه عام یو خبر ویل کیږي چې یو خزه او سړی نو دریم پکې وي شیطانی نو دا ولې داسې سوچ دی اخر بنیادی توګه باندې کدا ز مثبت انداز سره اخلم او کتابونه کې دالی کلی دي چې دوه کسان وي نو دریم کې شیطان وي نه شیطان نه مراد اصل کې د خزي او د نر کوم انداز سره چې الله رب العزت د دوی تخلیک کړي دي هغه جذبي طرف ته اشاره ده وجه دا ده چې کداغه جذبه په خزي کې نر د پاره او نر کې خزي د پاره موجود نه وي د نسل انساني بقا به اسانه نه و نو الله رب عزت دا شی پیدا کړی دی خو دغه جذبه چې کوم دا د دې لپاره چې دغه غلط استعمال نه کړی شي دغه قیود او حدود لګولې دي نو د دې وجه نه سړی په حدود او قیود کې پاتې کیږي نو کایو نر خجی سره چې هغه د ضروری معاملاتو کې ملاویږي نو په دې باندې د پوهیږي چې زما ضرورت څه دی او زما د خبري حد څه دی دغه وجه دا چې په حدیث کې راځي چې کایو خزه خبره کوي نو هغه ډېر زیات هغه ترنګ او چمچماچم سره نه کوي بلکې په هغه کې داسې نرمي او نسوانیت هغه ته نه خي بلکې کلک او نر خبره ده کوي د دې لپاره چې سړی د پته لګي چې دا زما خبره او زاد ما د خبري جواب وو او د جواب سره چې کده په دې کې بیا هغه کوم نسوانی حسن چې کوم دی هغه لګوم ښکار کول او کوشش وکي نو هغه ته به دا ښکار شي چې کده شي په دغه ټکی کې ما د لپاره څه دعوت پړته هغه به دې دعوت نه بیا غلطه फायदा اخلي پاتې شو دا چې خزه به یو بل ته خزه ونران به یو بل ته ګور نه یاداسي په اسلام کې داسې نشته دی دومره خبره ده کوم نظر چې معاف دی اولنې نظر کنه وای نو بیا به د دې حکم هم نه وای نو کله چې نظر ولګي نو نظر او په جنده دا خزه دی دا نر دی هغه نو ورستو چې سترګې ته په چا کې نیسی نو دا خبره واره غلطه ده د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې کوم ګورو نو حضرت رفیدا یا حضرت کوعیبه رضی الله عنها دا د نبی صلی الله علیه وسلم ډاکټر اوا
نبی صلی الله علیه وسلم په خپل طبيب وو خدای د ډاکټر او مسجد نبوي کې بد ده یو خیمه لګیدلې او خلک به چې بیماران شولو باقاعده بد تراتلو علاج به تنه کول او دغه حواله مخ کې تاسو نه اوریدلې ځکه دغه حواله سره خلک مطالعه نه کوي د دین اسلام کوم سماجی امور چي دي امام بخاري رحمت الله عليه باقاعده په بخاري شریف کې یو باب تړلې ده عياده النساء الرجال چې د خزي د نرانو عیادت کولې شي کنه شي کولې نو تاسو وګورئ واخزه ام درده رضی الله عنها دا د یو انصاری چې بیمارو په جماعت کې په پاتې کېدو داغه تپوس د پاره جماعت ته ورغله اندره کې بشماره نور مثالونه صحابه راغلو د حضرت عائشه رضی الله عنها شین واغنه د یو حدیث په باره کې او تپوس وکړل چې هغه په بخاری او مسلم کې موجود دی اندره کې نبی صلی الله علیه وسلم په مشورو کې خلک وی د خزو عقل په پوندو کې او دوره مشوره ما اخله وای چې مشوره والي کدو درته وای چې په خې طرف لاړ شنه بیا په ګس طرف ته تزه اوس د دې خبرو اسلام سره عقل سره څه تعلق نشته نبی صلی الله علیه وسلم مونږ کتلې دي چې هغه غټه فیصله د جنگ د مقام حدیبیه کې د حضرت ام سلمہ رضی الله عنها په مشوره باندې بدل کړی و چې ته احرام لري کده ټول خلک به احرام لري کې او غیدا شبشی اور کچھ دا مشوره اهم ده بهر روتل د حضرت ام سلمہ رضی الله عنها مشوره باندې عمل وکړل په جنگونو کې دغه خزو کردار ادا کړی دی مړی راشوت کړی دی دغه جنگونو کې مړی کورونو ته بولې دي دغه جنگونو کې دغه لباس سم کړی دی په دغه جنگونو کې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها څومره لوی کردار دی مطلب په تجارت په امور کې اندرنګ کوم سیاسي امور کې دغه کوم بصیرت ولکا مونږ خو دغه حواله سره پوره عمر کې حضرت خدیجه او عائشه مونږ ته خدیجه او عائشه رضی الله عنهما ښکاری خو مونږ ته دا نه ښکاری چې هغه سماجی معاشي او معاشرتي کردار سو بنیادی تو کومه اسلام مونږ دغه ژوندۍ د ژوند شعبونه بالکل کټکړې دي چې کټکړې مونږ دینو دغه شینو زمونږ په مطالعه کې به ناراضي خدا خبره ډېره زیات واضحه ده چې اسلام ډېر زیات معقول مذهب دی کوم حد پوري شي اسلام انسان ته ازادي پکار دی اسلام ورکړې ده کوم حد کوم ځای کې چې قدغن لګولې دي هغه د انسان د فائدې لپاره ورکړې ده ډیر مننه مفتی صاحب خو ډیر لکه سوتو یا تند خو ماته نه شولې چې ډیری خبرې غوښتل مو چې نور هم ډیر معلومات ترلاسه کو نو تاسو د اوس لپاره ډیره زیاته مننه کوشش وکړو چې بیا هم تاسو د خبرونې تراولو او تاسو نه نور هم چې کوم پښتنې پاتې شي هغه هم تاسو نو کو نو تاسو ډیره زیاته مننه ډیره مهرباني خیر مناسب شه